که د دوو کسانو یاري و د الله په خاطر د الله د الله رسول فرمایي یو په مشرق کې دی بل په مغرب کې دی نو خو مشرق والا مغرب ته نشي رسېدلی مغرب والا مشرق ته نشي رسېدلی دا خو اوس میډیا سوله چې د میډیا په ترومړ سره ورسېدل یعنې دا 20 کاله 30 کاله مخکې خو میډیا نه وله دا 1400 کاله د هغه خبره روانه وله یو په مشرق کې بل په مغرب کې دواړه سره یاران دي دوستان دي په زړه کې مینه ده لکه څنګه زه اسانه مثال در کوم لکه موږ وایو زما د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره ډېره مینه ده د الله په خاطر ده زما د ابوبکر حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه سره ډېره مینه ده په ښځه بیا په مشرق کې یو عالم دی یو بزرګ دی یو ډاکټر دی یو ډېر خیرخوا سړی دی خادم سړی دی انسانیت خیرخوا دی د الله رسول فرمایي یو په مشرق کې بل په مغرب کې مشرق والا مغرب له نسي تللی مغرب والا مشرق له نسي تللی نو بیا نو د الله رسول فرمایي الا انبئکم بخیار د الله رسول فرمایي لو ان عبدين تحابا في الله عز وجل واحد في المشرق دوه انډیوالان دي یاران دي دوستان دي هغه انډیوالي او دوستي هم په بد نیت نه ده لکه د کوټې والا کیسه چې ما درته وکړل په بد نیت نه ده د الله په خاطر ده یو په مشرق کې دی بل په مغرب کې دی لجمع الله بینهما یوم القیامت د قیامت په ورځ به الله دواړه سره یو ځای کړي ستا په یاد دی ستا انډیوال چې تا به ډېر یادوي و دا بل ته وایي ستا په یاد دی و هغه دې ورسې هلته خپل ملاقات سره وکړي نو بیا د الله رسول فرمایي یقول هذا الذي كنت تحبه فيه دغه دی ستا انډیوال چې تا زما په خاطر یاري ورسره کوله نن دې زه ورسره یو ځای کوم او چې کله بیا په بد نیت یاري روانوي دوستي روانوي د بدکارۍ و د بېلارۍ و د غلطۍ لارۍ بیا په جهنم کې الله سره یو ځای کړي چې دغت ونه کړي سې سول په جهنم کې دغت ونه کړي حاجي صاحب چې تا د بل زامن په موټر کې ګرځول نن به دیم در سره یي تللی نشي قطعا نشي تللی که د الله په خاطر د مشرق و مغرب دی الله به سره یو ځای کوي په جنت کې او کچیر د دنیا په خاطر و د لالچ په خاطر و د بدکارۍ په خاطر و بیا به الله جهنم لره بیایي او ښه یاري ډېر ښه خوند کوي ښه دوستي ښه خوند کوي په دنیا کې تانوي صاحب رحمه الله فرمایي یو د یار به لري چې د زړه حال ورته ووایه که ته د یو سړی د زړه حال زړه یې ډک دی دونه څوک نسته حال ورته وایي د دې سلایده ناجوړي پیښیږي دا زړه خالق که چې زړه خالص و بس داسې دی لکه دا بار چې تا د پر وژور کښېښوی انسان چې کله چاته مطلب د خپل مجلس کې ډېر وژاړي بس بیا سم سي که نه ژاړي بس لکه هغه بخار دیګ نه دی موږ اوس په پټاو شي اوس په پټاو شي او یاري خو نو ښه انډیوالي لکه د چا لکه د محمد رسول الله او د ابوبکر صدیق صحیح سو لکه د محمد رسول الله او د حضرت عمر فاروق لکه د محمد رسول الله او د حضرت عثمان رضی الله عنه لکه د محمد رسول الله او د حضرت علی کرم الله وجهه لکه د محمد رسول الله او د حضرت جعفر رضی الله تعالی انډیوالي د جهاد سره علی سفر سره علی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي زه په دا نه یم خبر چې زه د جعفر پر اتلو ډیر خوشاله یم آیا که د جهاد په ګټلو ډیر خوشاله یم کافرانو ماته وخوړه په دې ډیر خوشاله یم آیا که جعفر زما د اکا زوی د حضرت علی کرم الله وجهه ورور دی جوړ روغ رالی ولی الله ما تر ساته مه وژنه چې جعفر ما لیدلی نه وي جعفر د حضرت علی کرم الله وجهه ورور ولی جهاد رتللی په سفر ولی الله ما تر ساته مه وژنه چې کله حضرت جعفر رالی بس داسې را روان دی داسې د اتڼ په شکل کې رالی لکه نه یو څه ډېر خوشحاله شي په له وغورځي سره وګرځي دا حضرت جعفر رضی الله تعالی عنه چې رالی پیغمبر اسلام ویل دی په دا طرز ورله رالی علما فرمایي یو مجاهد هغه په دا طرز تللی شي نه یا د پهلوان طرز اثر چپاوا نیولی بل هېچ چاته اجازه نشته هېچ چاته هم اجازه نشته اگر درواغ دي دغه رښتیا دي حضرت عمر فاروق فرمایي مجاهد دی نوکان نه کشنې کوي غټ نوکان سترګې جنباسه صحیح سلو ابوالحسن ول دی هغه سنیټر د جماعت اسلامي والا مشتاق چیش نمیش مشتاق هغه پولیس والا خو ول دی از ظالم دا کده یو يهودي سره ولاړ یا څنګه بدرېږي دی چې په کم سټایل ولاړو هغه غریب دی کوروالا دا ولاړ د عافیه یا د هغه رقم د هغه ظالمانو هغه جهنميانو مسلمانان خلاصې د غوړي دی په څنګه انداز دا مسلمان دی دایم چا ځان مسلمان زله راځي نو خو دغونه خو دې په دې خبرو باندې لکه هغه د جهنميانو چې خو باندې ولا اسلام دې ته نه وایي چې قلیل منځونه کوو نو ښه یاري ښه خوند کوي انډیوالي ښه خوند کوي امام شافعي صاحب فرمایي وایي ما چې کله دا واورېدل چې په جنت کې د یارانو ملاقاتونه دي وایي بس د هغه ورځې کې جنت خوند راکوي او په جنت کې عجبه کیسه د جنت کې د الله رسول فرمایي بازارونه شته بازار داسې بازار دی چې ورغلې ورسه ښایسته چهره ښایسته شکل چې دی هغه خوښ کا کور ته راسه سار په یوه شکل کې وي ماښام په بل شکل کې بیا ولاړ شه په دا سبا بازار لره بل شکل خوښ کوي الله لکه هغه زموږ د موبایلان دغه نوي کیمرې راغلي څه رقم غواړي
خیرن صوفي ورور خیرن سړی داسې ښایسته راوستلی سړي دا خیال چې یاره دا سړي سره وار ملاقات کړی وای صحیح شو داسې جنت خو نو رښتیا دی جنت خو رښتیا دی داسې به ښایسته ښایسته رنګونه چې راشي کور والا به هم نه پېژني دا هغه ورځ یاري ښه خوند کوي دوستي ښه خوند کوي انډیوالي ښه خوند کوي او ښه انډیوال د الله ډېر لوی نعمت دی ښه انډیوال د الله ډېر لوی نعمت دی الله پاک دې موږ ته ښه انډیوالان رانصیب کړي چې کوم منافقت والا دی هغه د الله رسول که زه منافقت کوم الله دې ما جن لري کړي که دوی منافقت کوي الله دې دوی لري کړي ستاسو سره هم دغه خبره کوم الله پاک دې ښه انډیوالي رانصیب کړي د اخلاص د وفا ډېره لویه خبره ده